د کندهار پارغستان ولسوالی منګوچر سیمه کې د اوبو زیرمه کول لپاره جوړ سوی چکډم جوړ او رسمن ګټه اخیستنې ته وسپارل سو. د مسؤلینو په خبره دغه چکډم چې 110 متره اوږدوالی او 12 متره لوړوالی سربیره د 400,000 متره مکعب اوبو د ذخیره کولو وړتیا لري چې د ډي آر سي نړیوالې موسسې لخوا او د کندهار اقتصاد ریاست په همکاري د 90,000 ډالر په مالي لګښت جوړ سوی چې شاوخوا 216 کورنیو ته به یې ګټه ورسیږي. په ورته وخت کې د سیمې اوسیدونکي هم پر یاد چکډم خوښ او له مسؤلینو څخه ځانګړې مننه کوي. د کار په بدل کې د مرستو د ویش ترینیوان لاندې د کندهار پارغستان ولسوالۍ کې د اوبو د زیرمه کولو یو لوی بند جوړ او رسمن ګټه اخیستنې ته وسپارل سو. دغه بند چې د ارغستان ولسوالۍ منګوچر سیمه کې پروت دی شاوخوا د 400 متره مکعب اوبو د ذخیره کولو وړتیا لري. د دې چکډم په پرانیستې مراسمو کې د کندهار اقتصاد ریاست رئیس مولوي عبدالسلام بریالي د سیمې ټولو خلکو ته د یاد چکډم پر جوړېدو مبارکي ورکړله او خوښي وښودله چې د کندهار پارغستان ولسوالۍ کې یو داسې حیاتي پروژه بشپړه سوه چې زرګونو خلکو ته ګټه رسیږي. نوموړي پر ټولو موسساتو غږ وکړ چې د شام نیت څخه په استفاده د کندهار په نورو سیمو کې هم ورته پروژې پلي کړي. پر هغه موسساتو باندې غږ کوم چې دوی خپل فعالیتونه په کندهار کې درولي دي، د دې ولسونو په خاطر باندې، د انسانیتو د همدردۍ او د بشردوستۍ په خاطر باندې. دلته یو خلا ما بینځته راځي، دا خلا د دې ډکېدل به بیا زموږ تاسې په ډېر تکلیف باندې پره کوو. راسی خپل فعالیتو ته بیرته ادامه ورکړي. واحد نظام دی، واحده قومانده ده، پوره امنیت دی په ټول هیواد کې. مخکې دغه ساحو ته تاسې د دې موسساتو مسؤلینو څخه پوښتنه وکړي چې درته راځي یوازنۍ دا اوس زه د ارغستان ولسوالۍ ته چې کله راتللم یو طالب لاس راکړي، نور ټول مټران تلله زما مټر ته یې لاس ورکړي. ما ورته وویل ما موږ خو مجاهدین یو او دا نور دغې دسه ولاړه چې موسې والا هم ځي او زه چې راوګرځولم دا څنګه خبره ول. هغه ټول اوس موږ پېژنو چې هغه دلته راځي فعالیتونه کوي او تاسې اوس نولده راغلي یاست نو ته یې کاټ راښکاره کړي هیله کوو بس نور تاسو ته هم اجازه ده. همدارز د کندهار چاپیریال ساتنې ریاست سرپرست رئیس ملا فیض الله حق عمری دغه چکډم د الوتونکو سروي لپاره هم یو ګټوره پروژه یاد کړه. هغه وویل د اوبو د ذخیره کولو د ځمکې د اوبو د راپورته کېدو سره سره دغه چکډمونه الوتونکو سروي د ژوند د پاتې کېدو او پایښ لپاره غوره ځایونه دي. د ډي آر سي مسؤل څخه مننه کوم چې د چکډم پرانستنه وکړه او دا چکډم یې خپلو ارغسان ولسوالۍ و میز خلقو ته جوړ کی. نو زه نور هم پر موسساتو غږ کوم چې راسي دلته موږ ته نور ډیمونه هم جوړ کړي. دا مظلوم اولستی، دا غریب اولستی، دا ډیر کړول سوی اولستی. په ورته وخت کې د سیمو اوسیدونکي هم پر یاد چکډم خوښ او له مسؤلینو څخه ځانګړې مننه کوي. دوی د ځایي خلکو څخه غواړي چې د دې چکډم په ساتنه کې خپل رغنده رول ادا کړي. موږ د دې شکریا ادا کوو. کور ودان، کور ودان. دوهم د ډي آر سي د موسسې د رئیس صاحب د کوم نورو انجینرانو صاحبانو سره موږ په بار بار کور ودانۍ وایو، شراغلې وایو، موږ منندوی. موږ د ټول ارغسان خلک راغلي مسؤلینو ډاډ څرګند کړ چې د کندهار په نورو سیمو کې هم نور بندونو چکډمونه د جوړېدو چارې پیلوي.